ستا د مخ د سرو لمبو سره مې سر دی ستا د مخ د سرو لمبو سره مې سر دی لکه خس د سوزیدو سره مې سر دی لکه خس د سوزیدو سره مې سر دی یو خبره ورته شلوار کوما یو خبره ورته شلوار کوما خد داسې رنگ بچو سره مې سر دی خد داسې رنگ بچو سره مې سر دی لکه خس د سوزیدو سره مې سر دی لکه خس د سوزیدو سره مې سر دی بخنه وړم په یادش نه راخلم نو کلام له راشم به دغه د کیس له لاغه پوره شو او امام عمر مت تقاضا جوړیږي نو کمزوري دیخی کمزوري ده کلام مطلب چې سخت خبرې مې دیخی لکه چاړه وچوي سخت خبرې مې دیخی لکه چاړه وچوي دره ته مکه واشنا د خو مې زړه غوسوي سخت خبرې مې بیخي لکه چاړه وچوي دره ته مکه واشنا د خو مې زړه غوسوي او لکه د غره په شان کله غونډه سړی یم زه لکه د غره په شان کله غونډه سړی یم زه خو چې دا ولې مې د مړو سترګو کاته غوسوي لکه د غره په شان کله غونډه سړی یم زه خو چې دا ولې مې د مړو سترګو کاته غوسوي او چې په دې خاوره کې د بدو لاسوهنه کوي چې په دې خاوره کې د بدو لاسوهنه کوي د داسې خلکو نه لاسونه پښتانه غوسوي چې په دې خاوره کې د بدو لاسوهنه کوي د داسې خلکو نه لاسونه پښتانه غوسوي او د کټ قامت نه به یې غرونه شرمېدل مکتیل رسونو بس غافیزی خبره ده چې پسپیلانو د واحد زړه کله یخیږي آشنا پسپیلانو د واحد زړه کله یخیږي آشنا ستا نظر ماتی له د سترګو نه باڼه غوڅوي پسپیلانو د واحد زړه کله یخیږي آشنا ستا نظر ماتی له د سترګو نه باڼه غوڅوي یو جهان مننه بخنه غواړي عمر تقاضا